المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. حدیث کی راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی تاسو کې ما دو شیزونه پرې خودو په دې باندې منګولې ولګوي چرته به تاسو گمراه نشئ. یو د الله کتاب او بل رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث. محترم اوریدونکو، قرآن کریم او د نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث د دې تابعداري دا ضروری ده او دا لازمی ده او د هغه شیزونه ځان ساتل پکار دي چې کوم په دین کې نشته او هغه ته بدعت ویل کیږي. ځکه بدعت سره دین ورانیږي او دین ور سره خرابيږي. او نن زمونږه عنوانم دی د دې درس چې د بدعت نه ځان ساتل. بدعت څه ته ویل کیږي؟ شیخ ابن عثیمین رحمه الله هغه د بدعت داسې تعریف کړی دی چې د الله رب العالمین عبادت وکړي شي په داسې طریقې سره چې هغه طریقه د الله د طرف نه مشروع نه وي. دې ته بدعت ویل کیږي. یعنی پښتو کې بدعت دې ته ویل کیږي چې سړی په دین کې د ځان نه یو کار جوړ کی او بیا په هغه باندې عمل کوي، دغه ته بدعت ویل کیږي. حدیث کی راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. چا چې زمونږ په دې دین کې یو نوی کار پیدا کړ هغه د دې دین نه نو دا مردودي، دا په دیوال وشتل کیږي، په دې باندې عمل نه کیږي. او نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي چې ناکار امور او ناکار کارونه دا هغه دي چې هغه نوی کارونه په دین کې پیدا کړي شي او هر یو نوی کار دا بدعت دی او کل بدعت ضلاله او هر بدعت دا گمراهی ده او هر گمراهی دا په اور کې. نو د بدعت نه ګورې ځان ساتل دا ضروری دي. او نن سبا کومنګ وګورو ګور ډیر بدعت کیږي زمونږ په معاشره کې، حالانکه چې دا گمراهی ده او بدعت دا یو حرام کار دی او د دین نبی صلی الله علیه وسلم یې راویلو. ځکه قرآن کریم موجود دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث موجود دی، په دې باندې عمل پکار دی. الله پیغمبر فرمایي، حدیث د مسلم دی، چې غوره خبره ده د الله رب العالمین کتاب دی او غوره منهج د رسول الله صلی الله علیه وسلم منهج دی. او څوک چې د ځان نه خبره جوړي په دې دین کې دا خو ډېر ناکاره خبرې دي او دا ډېر بدترین امور دي چې دې ته بدعت ویل کیږي. نو دا گمراهی ده او د گمراهی نه سړی ځان ساتي. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې به بعضې مخونه تور شي. نو دا څوک دي؟ مفسرین لیکي چې دا اهل بدع دي. څوک چې بدعت جوړي او دارنګې دي بدعت باندې بیا عمل کوي، د دې خلکو د مخونه به د قیامت په ورځ باندې توري. او دا خلک د حدیث سره بغضم ساتي. بدعتین دا د نبی صلی الله علیه وسلم د ښایسته خبرو سره د حدیث سره دا بغض کوي. لکه د احمد ابن سینان نقل دی وی په دنیا کې یو بدعتي نشته مګر هغه به د حدیث والا سره بغض کوي، حدیث سره هم بغض کوي او دارنګي د حدیث والا سره به هم بغض کوي. او کله چې یو سړی هغه بدعت جوړي نو په دې باندې عمل کوي، نو هغه د ځنه ښکاره خبره ده د حدیث هغه محبت او د حدیث هغه حلاوت هغه تی وزي. نو غرض دا دی چې د بدعت نه ځان ساتل دا ضروری دي او دا لازمی دي. ځکه بدعت داسې یو ګناه ده چې کله سړی بدعت کوي نو یو خدا سړی ګمراه شو، سم لارې پرېښوده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري پرېښوده
او ګمراهۍ طرف ته لاړ. د دې سړي سره د نبي علیه الصلاة والسلام هیڅ تعلق نشته دی. دارنګې د بدعتي سړي عمل هم نه قبلیږي، ځکه د ځان نه د عمل کلی دی، د ځان نه د عمل جوړ کلی دی. او دارنګې د بدعتي سړي سپارش نبی صلی الله علیه وسلم نه کوي. قیامت په ورځ باندې نبی علیه الصلاة والسلام دې خلکو ته به اوبه هم نه ورکوي او دارنګې سپارش به ول هم نه کوي. نو بدعت نه ځان ساتل پکار دی. نن که موږ وګورو چې زموږ معاشره کې څونه بدعت د خلکو جوړ کړي دي او ځینې بدعتین مولیان چې هغه به دې باندې پیسې اخلي او دارنګې خپلې خېټې پې مړی او په دین اسلام کې د ځان نه نوي کارونه جوړوي. لکه د هغې یو څو مثالونه لکه عید میلاد النبي. ګوره ته د دې ثبوت نه په قرآن کریم کې شته دی او دارنګې د دې ثبوت نه په حدیث صحیحو کې شته دی او نه د صحابه کرامو نه نقل دي، نه د سلفو نه د دې نقل شته دی، بلکې وروسته دا خلکو جوړ کړي دي او په دې باندې دا خلک عمل کوي. اوس هم دا بدعتین مولیان لګیایي په دې باندې عمل کوي او خلک راجمع کوي او دا بدعت کوي. دارنګې شب برات کې د دې تخصیص کول او په دې کې نفلونه کول او دارنګې حلواګانې وغیره تقسیمول دام بدعت دی. دارنګې 11 شریف چې ورته وایي په ربیع الثانی کې په 11 تاریخ باندې چې کوم بدعت کیږي چې د شیخ عبدالقادر په نوم باندې دا محفلونه لګي او په دې کې دا بریانې نه پخیږي، دا ټول بدعت دي. دارنګې په دې مزاراتو باندې چې کوم عرسونه کیږي او دا کومې میلې په دې باندې لګي او خلک به راجمع کیږي، ابه ولټل ته نور ګناهونه هم کوي، رقص پکې کوي او دارنګې ګډیږي، نو بدعت هم کوي او د هغې سره سره نور ګناهونه هم کوي. نو د دې نه ځان ساتل دا ضروري دي. ګورئ حدیث کې راځي عرباز ابن ساریه رضی الله تعالی عنہ فرمایي موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت وکړو، داسې نصیحت یې راته وکړو چې هغه ډېر اثرناک و. د هغې د وجې نه د سترګو نه اوښکې لاړې، دا زړونه ویرېده او موږ ویل چې یا رسول الله داسې ښکاري چې دا بس اخري نصیحت دی، نو ته موږ ته څه حکم کې؟ نو د نبي صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې تاسو ما پرېښودئ په هغه منهج او په هغه دین باندې چې هغه بالکل واضح دی او داسې واضح دی چې لیلها که نهارها، چې د هغې شپه هم په شان د ورځ باندې ده، یعنې داسې واضح لاره باندې ما تاسو پرېښودئ. نو غرض دا دی چې موږ الحمدلله په واضح لاره باندې یو، قرآن موجود دی، د نبی صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث موجود دی، هر مسله په قرآن کریم کې شته، هر مسله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې شته دی. نو ولې یو سړی بدعت کوي؟ ولې د دې دنیا چې دا مختصر ژوند دی صرف د خېټې د ډکولو دپاره یا د یو 2 روپو دپاره سړی دین ورانوي او دارنګې بدعت پکې جوړوي، ابې خلکو ته د هغې دعوت هم ورکوي، نو دا به سړی نه کوي. د دې نه دې سړی ځان وساتي او دا زموږ نصیحت دی چې د دې نه دې سړی ځان وساتي، ځکه بدعت دا ګمراهي د سړی جهنم ته رسوي. ګورئ بدعتي سړی چې توبه ونه باسي او صحیح لار ته رانشي، نو دا ګوره بیا به جهنم ته ځي، ځکه دغه حدیث مخکې ذکر شو چې هر بدعت دا ګمراهي ده او هر ګمراهي ده بیا په اور کې. نو غرض دا دی چې قرآن کریم موجود دی، د نبی علیه الصلاة والسلام صحیح حدیث موجود دی، په دې باندې عمل کول دا ضروري دي. الله رب العالمین دی موږ د قرآن او د حدیث متبعین جوړ کړي او الله رب العالمین دی موږ ته په قرآن او په حدیث باندې د عمل کولو توفیق راکړي. الله رب العالمین دی موږ د بدعتو نه وساتي. وصلی الله علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه اجمعین. ونحمل هم هذه الجاليات بآيات الكتاب البينات بها كم أبصروا سبل النجاة فضجوا بالشهادة ناطقين